دا سې کار دی که نه چې ما رمیز مستی وکړه، رمیز او تیار مستی وکړه، خو ما او تیار دوسه پورې مستی نه ده کړې. ساړو شو ساړو ډېر ګوره. ये जो गाड़ी है ये गाड़ी होने के बावजूद सारी गाड़ियों से डिफरेंट है। आप जैसे इस गाड़ी में बैठेंगे तो आपका चरित्र तो साफ रहेगा लेकिन आपका मन ऑटोमेटिक बदमाशी से भर जाएगा। आप जैसे इस गाड़ी को लेकर रोड पे निकलेंगे तो आपके अंदर किसी भी चीज का भय नहीं रहेगा। उस मुंगदे जाने वापस शो जुमे है ता नॉर्म कुरी जने रे बता उस तखायु औ दलता दासी हिसाब दे नोर कल चुंग सजा तो वोर लड़ चुकना डीर जात यख मुंगजर गाड़ी ले मंडा हो खनन यख जमा मुकम्मल न के दो साड़ा में न के दो वोम न यखो پتہ لگے نا جی دس سو اجرا نن یخ نو وہ سرا لکھ کتا او دل تر وہ رو کور چا جوڑ کڑے اڑو کے شان نازے تا استے خیو دال ار ورتا تلی دے ماشاءاللہ دی ور تے چرا کوشی کنا ڑم بے سڑی لستر گی بری خی وقت ہے راسی مال لگا ستر گی بری خی تک سپین نے گیر چا پیرا بی خی مکمل سپین مل پروت تے دا وری دا تا ست ما یاد بڑا بگنا پلیس ان دی ورلڈ اجی بتا دوڑ رہتا ہوشی دا گوری اولگا سات پسات دوونه نه داسې ور را دا وی ګډی را زیاته مزه کوي یار اوس مونږ هغه برزانه واپس شو او کم مکه و تو راځي ویډیو سٹارټ کوم دی دا مکه واځه ویډیو کو مکه وا نو مکه وا کنه دا خبره کی دا پوره کنه بکو تو څنګه چې زوم په مین چینل ویډیو کې ټام ان جیری کنه دل تماغه سیم ټو سیم هغه حساب ته لا تحزن ان الله معنا لا تحزن ان الله معنا وای دا وره پر امین باندې پیریان راغلی لیونی شوی دی دا ولې وره چرته نه ولیدلې مخکې قلم یا دوار مې نه ولیدلې ډیر زیات ستړی شو رمیز د سار نه مونږ ولې ډیر زیات تنګ کړو اوس په یو ځای خصم وغربو مونږ باندې به تم لا شو او کلیل تن تدیو هل ته اور ریږي نو هل ته ساړی دل ته بالکل ساړی نشتا او خپل چکر راه چکر را دی غوای کو تاسو ار دی چکر دی ته خمو خر را دی غوای را لے گئی را ساجې بد بد دی را مو رمیش چې دغه نن به هلی ونه شه مکمل اوټه ما تاسو به گرمای لیونی لیدلی خو مانند سرزه لیونی مولی دا پٹان کون ہے میں باج را دا سکار دے کنا چی ما رمیز مستی اکڑا رمیز دو تیار مستی اکڑا خو ما تیار دو سا پوری مستی نرے کردی سالو شو سالو دیر گورا لگل پیار چاہتا تا چاہ رمیز دیجی کہ خودا ساسا مطلب ہو انجائمنٹ میں ڈیر سیو کو تیار میں بغور کی کیا ہو دو رمیز میں مورا بڑا اس منگ دے زین واپس شروع رو بزو کم زنگل جوختی منگ راس کڑا ہوگا نا مکو درزا اگر تو اس واپس زو لگ ویڈیو گانی بگی کو بے بکور تزو اس منگ واپس ہے کہ اوشو زنگل ترالو او دلته داسې کار کولې کې پکوړې بو خورا غلط بهيږي او د دې ځکه ټک ټاک کې کو سینماټک شارټونه لو خولې ځای ډېر زبردست ځای تاسو کته شه ماشا الله دا ګوره نو شومان چې دي ځان له نخې راوړې دی بادي مانی ودا اوله 20 روپۍ اورډز ده
کرانی شید مخکڑس پس دس وز ببیشو مٹی کے کلونے ہیں سارے یہ ظلم کے لشکر کچھ بھی نہیں اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے جب خوف خدا ہو دل میں تو یہ قیصر و کسرا کچھ بھی نہیں اسلام اگر دستور نہیں قرآن اگر منشور نہیں پھر افسوس ہے اس آزادی پر یہ ملک و ملت کچھ بھی نہیں جنگ دل ترالو دل تک میڈیا گانے اکڑے اس پر دوسرے کورتا کالا میار ما تاسو ته لکه مطلب زه وختي راسي دي ګم په وړ کې راغلی په جمی کې زمونږ ایکسپیرینس نو په جمی کې یار د کلام خپل خوان دی لکه دې ځای خاص کم نشم مې بسره په وړ کې دا ځای خپل لري خو په جمی کې یار حد دی دا کور دې لر نډر خپل خار او خلک ډېر ځخ کړه دې په وړ کې په خپله طریقه ځای کولا غړ خپل ګډوډ شو کنه ټول مرګري په پور بیا خان دي خپل مرګري په دې ځای خلک پر هم خان دي دا وینه تاسو ته دوه کورونه مونږ وښول دا وګورئ دلته پکې بل مینارې پاکستان جوړ کړی دی اوس داسې کار دی کنه چې ډېر زیات یخ دی دلته به ورته چای وڅکو پکوړې به وخورو دلته رالو وینا م ورته وکړو پخې راله چای زمونږ چای او پکوړې راورسېدې مزیدار جو شخص چائے کو ٹھنڈا کر کے پیتا ہے اس سے کبھی پیار مت کرنا کیونکہ جب وہ چائے کو اگنور کر سکتا ہے تو وہ تمہیں بھی اگنور کر سکتا ہے ڈیر خا والو رے نو نو اس مونگا دے کلام اوشو زنگن لو اپا شورو رو روان یو کورتا او بس کورتا وضو پلا رو لا کو جسم راجتا اس تبا خیو چر دا زیمہ زمون سروس ہے سٹے ود اس دوی نے بھائی دوارو نو وتلو والیو ہاں میسیو په بل موسم کې بیا ګورو روان سیزن کې به ان شاء الله کو ژوندۍ ورته بیا راځو ان شاء الله نو دا وران بلډینګونه چې تاسو ګورئ کنه اوس موږ را رسیدو بحرین دا او څه وخت کې به دا دومره خپل یو کنه چې دلته به سیلانیان راتلو د دې رڼاګانې د شپې چې کوم ویل دي چې به کوم رشو هغه به ډیر زیاته مزه کوله او اوس ملک ویران پروت دی دا ګورئ او دا دې شو مدین مدین ته ملکان را رسول مړ لک ټیم کې یار نیمه ګنټه کې مې را رسول اینو پاو سات کې نیمه ګنټه کې خارو روان دي زه په ځګنه په دیو ځمان لک ټیم لګی دی انسان خو نور رشمش نشته نو مطلب انسان آزاد دي کنه انسان آزاد نه دي ګاډه آزاد دي سوري او دا ګوره یو څنګه بهرین مدین تر رسیدو اوس موږ را رسیدو خوازاهله د خوازاهله ګروډ بند دی احتجاج دے مظاہرہ دا سب بارے کے دا پتہ لگی نا او دا جنڈی چی دی گنا دا رسے دی آزاد پختونستان برابر یہ خیر دے او خیر بخیر لوے سڑے سے مہربانی ددی زے فزاہل تھینک یو یار مہربانی خبرو اس مورا رت رسوات تا بزا گٹ تا تقریبا 3 گھنٹے مزل نہ پس لکالم نہ بدری وجرا روان چھو او 2 بجے او 5 بجے لرا رسی دو سوات بزا گٹ تا زاگرد نہ بائی پاس روڈ تھا تو دل تو روٹا فرو زکہ چم سار ناشتہ کڑے دے ٹائم پورے می سن نے کڑے وینا پسو بیسی دے زکور دے سین بغاڑا نہ سو دل تم روٹا کھڑلا و زم گا چر اور سیدا دے دے مٹ کی چے بتا ہو تو ہو چ سنگ دا سہی دے ٹک تا ہا بسم اللہ الرحمن الرحیم ہائے ہائے تا گورا دا بدا براتری نہیں ما ویا کہ دا پران خوان دا خبرو چای موس کلا وس روان شو کور ته دې نه سیده ما هم باندې وې مونږ کو بیا سیده زکور ته خبرو نه څنګه تاسو له بیک گراوند نه پته لګي اوس موږ ورسې دوه پس سټوډیو ته ازونګ بلاګ هم دې زه پوري ډیر زړه سره شه مو د کی ګوسار بنځه لګب شپ لګو یو نیو بلاګ پوري موږ اجازه ترا کړه الله الله بای بای